نن یو میاشت ونی میاشت مخکې مونږ ته د لایز ناروغان راوړل شوي وو چې خوشبختانه د یوې ونی میاشتې په تردو سره دغه ناروغان مونږ بیرته روغ سالم خپلو کورنۍ ته تسلیم کړل. که څه هم د په دې جریان کې مونږ د قسمه قسمه ستونزو سره مخامخ وو، که هغه د غذایي موادو که دوا وه که هر څه، خو د ریاست سیستمې او دا رقم ته د موادو مخدر په ضد مبارزې مدیریت او ولایت په همکارۍ دغه خپل خدمات مونږ ادامه ورکړه او تر نن ورځې پورې دغه ادامه لري. ما خپل ځواني بیرته خپله لاسته راوړه، انې پسته بچیانو کې زما بچیان یتیمان وو، پلار به د شپې دوه بجې درې بجې ورته پسته ښځه کې ما ښځه کونډه وه ستا میړه کې. خو نن له دې وروسته کلک عزم مې کړی دی، کلک تقویه مې کړې، ایمان لرم الحمدلله، مسلمان خدای پاک پیدا کړی یم. چې څوک یو ځل ووایي چې ایمان لرم، ما بیا ایمان لري پرېږدوی شي. خو متحدین وروڼو ته ما دا خواست دی چې بیخي د زړو ځایونه منفی کوي، د زړو ځایونو ته به بالکل نه ځئ، چې کوم ملګری د پخواني ملګری وه، د ملګري نه وه، د دښمنان وه، وپېژنه. مو زه خپله متحد ومه واس پرې کړی و، هېڅ طریقه ته ځون مته نه رکولو، واس مې پرې کړی. په کیر کې جان غورځای دانې مخمخ ده، داسې که به وي وړ کې جلکۍ خلخونه خپله کاډه کوپارې په خچه پچه دار بادار خاورې په سار دغه مسیمې دي، وو شپېګل مسیمې دي. میږې واسه نه وتړې چې دا سان بېرته نیول ستا الحمدلله چې دومره لیارې ته دا سیخ شو چې موزه یې وپېژنده چې پلو را په دابلوس نې ښکار کړم ګیز دې حالات ترغلی دی پارک شوی دی. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.